که د قدرت د انواراتو نه رڼا واخلم که د قدرت د انواراتو نه رڼا واخلم یقین مې نشي که بیا هم دلته کیسه واخلم مننه جي مهرباني که د قدرت د انواراتو نه رڼا واخلم یقین مې نشي که بیا هم دلته کیسه واخلم مریالي صاحب شعر دی چې په وجود مې لګیا شوي دي چینجي د وجود چې په وجود مې لګیا شوي دي چینجي د وجود زه اوس حیران یم چې هزار واخلم د چا واخلم مننه چې په وجود مې لګیا شوي دي چینجي د وجود چې په وجود مې لګیا شوي دي چینجي د وجود څه صاحب زه اوس حیران یم چې هزار واخلم د چا واخلم مننه جي او شعر دی بېدروال صاحب دا په هر لور چې خوره شوي د هوا د وحشت دا په هر لور چې خوره شوي د هوا د وحشت دا په هر لور چې خوره شوي د هوا د وحشت څنګه به د ژوند د ښکلاګانو نه ښکلا واخلم مننه جي مهرباني غزل عرض دی جي لرې مې د زړه استراب کړی دی لرې مې د زړه استراب کړی دی خوب مې په سینه د ګلاب کړی دی مننه جي لرې مې د زړه استراب کړی دی خوب مې په سینه د ګلاب کړی دی او شعر دی چې زه د ژوند د خو سره اشنا یم زه د ژوند د خو سره اشنا یم بدونه مې تل اجتناب کړی دی زه د ژوند د خو سره اشنا یم بدونه مې تل اجتناب کړی دی او شعر دی بېدروال صاحب مینه تا شیندلې ده په هر اړخ مینه تا شیندلې ده په هر اړخ ما سره دې بس احتساب کړی دی مننه جي مهرباني مینه تا شیندلې ده په هر اړخ ما سره دې بس احتساب کړی دی او لاړې خاپیرۍ د کوی قاب شوې ته لاړې خاپیرۍ د کوی قاب شوې ته مخ ته دې اوس داسې نقاب کړی دی مننه جي او شعر د بریالي صاحب زر ده چې بستا مرام ته ورسم زر ده چې بستا مرام ته ورسم ما ته چې د خپل نوم خطاب کړی دی زر ده چې بستا مرام ته ورسم ما ته چې د خپل نوم خطاب کړی دی مننه جي او حیدر صاحب تا چې شتمن کړی یم د ژوند په رنګ تا چې شتمن کړی یم د ژوند په رنګ ما نه دې بیا ولې حجاب کړی دی تا چې شتمن کړی یم د ژوند په رنګ ما نه دې بیا ولې حجاب کړی دی او یاد چې د جانان مې را تازه کړي بس صدر صاحب یاد چې د جانان مې را تازه کړي بس داسې مې غزل انتخاب کړی دی مننه جي یاد چې د جانان مې را تازه کړي بس داسې مې غزل انتخاب کړی دی او وکه به خبره د یار هر څنګه صورت صاحب وکه به خبره د یار هر څنګه بس دغې معصوم پر جناب کړی دی مننه جي